کابل خاریانو د دوشنبه ورځ له یو نوي حکومت سره پایل کا په داسې حال کې چې ځینې مارکیټونه تړل شوي خو په ټوله کې لوی عمومي بازارونه د خلکو پر مخ پرانستل شوي او په عمومي واټونو باندې د خلکو تګ راتګ دی. کابل خاریان په دې سبب نوی حکومت ته خوشبینه دي چې لغلو او همدارنګه له زورواکو به اخلاص کړي، خو دوی د کار له نشتون او د توکو د لوړو بیې اندېښنې هم لري او له نوي حکومت څخه په دې برخه کې د جدي اقداماتو غوښتونکي دي. کابل خاریان د طالبانو له راتګ سره هیله من دي چې لغلو او لنډغرو به په امن شي او په دې برخه کې د جدي اقداماتو غوښتنه لري. بیچاره کراچیوان کارو نه کوي بل کار، اوس دا زید د پسلو کې 70% خلک پیسې په جیبونو کې نه لري، بانکونه کلف دي، صرافۍ کلف دي، هر څه بند دي. به مردم یک سهولت بره، عفو عمومي کنه، کار پیدا کنه، به مردم زیربنای دولت اجور کنه، خراب نکنن، به مردم کمک کنه، به غریب بیچاره کار پیدا کنه، رشوت و واسطه و فساد از وطن ریشه کن کنن. د ښار وضعیت د تیرې ورځې په پرتله عادي شوی او د خلکو ګڼه ګوڼه لیدل کیږي. توفیل نه خو آرامی است، بلکه خدا کس کسی را نمی کهی جبه خوجه بشی. خداوند دیگه عاقبت از ایرام همه تو بخیر بسازه. چهار تا دوز گم شد ما خوش هستیم. چهار تا دوز گم شد ما خوش هستیم. تو چه داغلم لیم او طرف تکا. پویشوی او سارا مرامی ده. بس خدای پاک دیزه و مندغ سیارا مرامی کی. پویشوی رو را. در خار پواتونو طالبان لطانگونو او درنو وصلو سر لیدل کیگی. او خلق وچه تر وسه تر کم بد چلن ندری گلی. یوا بجه وړه د نن ورځې نه مخکې په 1400 په 1500 په 1200 روپۍ وو، نن ورځ یوه بجه وړه په 2200 روپۍ خرڅېږي. موږ غواړو چې طالبانو محترمینو نه باید دوی د دې خبرې مخه په دوکاندارانو نه ونیسي. دلته خو موږ ته په 50 متر او 60 متر کې طالبان بس دلی ټانګان او ولاړ دي او د خلکو سره رویاش تر اوسه پورې موږ نه دي لیدلی چې چا سره بد اخلاقي وکړي. کابل خاریان له لوړو بیو اندېښنه لري او نویو مسؤلینو غوښتنه لري چې ژر تر ژره د خاریانو ته د کار روزګار زمینه برابره او د ملکي خدمتونو مامورین دي ادارو ته سوق کړي.